دا وطن آباد غواړو تل یې زنده‌باد غواړو ناپوهی دیورا. د کابل باغ بالا اسان خدمت څنګه کې تیر 1602 کال سلزره هیوادوالو ته خدمتونه وړاندې شوي دي. په دې خدمتونو کې د 16000 الکترونیکی تذکرو ویش، 16000 هیوادوالو ته د الکترونیکی تذکرو لویش او وروسته خدمتونه، او د 16000 زیږون کارتونو ویش شامل دي. د باغ بالا اسان خدمت څانګې عمومي مدیر ذبیح الله امین صافی وایي چې د اسان خدمت څانګې هیوادوالو ته تر یوه چته لاندې د بیلابیلو عامه خدمتونو د وړاندې کولو په مخه فعالیت کوي، چې اوس مهال په یاده څانګه کې 4 ډوله خدمتونه وړاندې کیږي. د باغ بالا اسان خدمت څانګه کې د اوس لپاره موږ 4 ډوله خدمات ارائه کوو، چې په هغې کې د نوې الکترونیکي تذکرې ویش، د ویش وروسته خدمتونو څانګه، د کارت تولد او د مړینې کارت خدمتونه دي چې دا خپلو هیوادوالو ته وړاندې کوو. موږ د ټوکن سیستم لرو، متقاضی راځي ټوکن اخلي او په خپل نوبت سره کارونه ترسره کیږي، چې په هغې کې کارت تولد موږ د 1 ساعت په جریان کې متقاضی ته ویشو. همدارنګه تذکره 24 ساعتونو په موده کې موږ هیوادوالو ته د تذکرې ویش ترسره کوو. د ښاغلي صافی په وینا په یاده څانګه کې د الکترونیکي تذکرو له ویش وروسته خدمتونه هم فعال دي، او په پام کې دا چې په راتلونکي کې قونسلي خدمتونه هم وړاندې شي. د ویش وروسته خدمتونو څانګه کې د کارت پر مخ باندې د معلوماتو تغیرول، د مسنه تذکرې ویش، د ودونو سب او همدارنګه د عکس تبدیلول، او موږ یې کولای شو چې په ډېر اسانۍ سره په دې مرکز کې ترسره کړو. په نږدې راتلونکي کې به انشاءالله قونسلي خدمات هم فعال شي او هیوادوالو ته به خدمات وړاندې شي انشاءالله. ځینې هیوادوال چې د الکترونیکي تذکرې، زیږون کارت او مړینې پارچې اړوند خدمتونو د ترلاسه کولو په مخه یادې څانګې ته راغلي دي، د خدمتونو د وړاندې کولو له بهیر او مراجعینو سره د دې څانګې د کارکوونکو له چلند خوشحاله او راضي دي. دلته په 4 ساعته کې تذکره ورکول کیږي. خلکو ته مې پیغام داري که غواړي چې مانا ژر تذکره واخلي یا هر مشکل چې لري ژر په حل کې، نو هغه دې کولای شي د باغ بالا او اسان خدمت ته مراجعه وکړي چې خپل تذکره په ژر اسانه ډول واخلي. د یادولو وړ ده چې د احصایې او معلوماتو ملي ادارې غوښتونکو ته د لا زیاتو اسانتیاوو د رامنځته کولو او په کم وخت کې په شفافه توګه تر یوه چته لاندې د بیلابیلو عامه خدمتونو وړاندې کولو په مخه د اسان خدمت څانګې رامنځته کړي دي. ساتم امیدونه ډېر زړه کې، ارمانونه ډېر.